بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله رب العزة بتوفيقه وداغه برحمه وكرم سرا دا قرآن الكريم دا تفسير أو دا ترجمي اغا مباركة سلسلة اغا بيا شروع کیږي او پیر او د رمضان د دور تفسیر نه مخکې من د سورة الاعراف آیت نمبر یو سل اتسل ویختم ترسیدلی د سورة الاعراف يوصل أتسل ويختم آيات ترسيدلو بنهما سفارك بدي آخراني آياتونو كي خبر د موسى عليه السلام د خپل قوم بني إسرائيل سر روانا مخي تفصيل ذكر شو چه بس طريقي سر الله رب العزت موسى عليه السلام و بني اسرائيل تا نجات ورکو او فرعون و فرعونيان تباكرو داغين بعد بيا زورت ديتو چه بني اسرائيل تا يو كتاب ملوش يو عثماني كتاب چه داغين مطابق اغوي جوان تير كي او داد الله لوی رحم او کرم دے پا دی مخلوق باندی پا دی انسانان و پیریان و باندی چی دوی تے پیغمبران را لگلی دی او کتابون نازل کلی دی چی دا غیب پرانا کی دا خلق جون تیرے انکہ چر تا اللہ دا کتابون نوی را لگلے دا دینی نوی واضح کرے نو منگل دا جون دا تیرولو طریقہ نرات لہ او منگ با دا دین نا خبرو الغرز اللہ رب العزت موسیٰ علیہ السلام روخت و کوئی طور تا دی ترشی و ایتونو کی دا غیب باشیو سلویخش پی التا موسیٰ علیہ السلام تیرے کلی التا بکی بیا دا واقع را پیخشو چی آغا مطالبو کرد چی اللہ زتاوینم ما اللہ ورطوی تا ما نیشلی دا و بیا پا موسیٰ علیہ السلام بنی آغا بيوشير على داغين بعد الله رب العزت موسى عليه السلام تا دا خبرو کرد چه تما غورا کرد و دي سره چه تبا زما پیغامات رسه و زتا سره خبری کو او الله وی منگو لدیس تختی ور کرد و کتبنا له في الالواح من كل شيء موعظة و تفصيلا لكل شيء چه بایی که هرسو دی یوسل اتسل و اختم آیت که دا خبر دا چه دا موسى علیه السلام قوم بیا دا غد تقن ورستو دا سخی بندگی شورو کرا او دی تفصیل بیان شئ سامیری اگوی تا دا خبرو کرا چی دا کم کالی چی تاسو دا فرعونیانو نراغسته دی نو دا خو دا گناونو یو بار تاسو راغسته دی دا مال را که دا سر او اگه ور تواد چول دا غی نیو سخی جور کن او دیوی چی فقالو هادا الہکم و الہ موسیٰ فنسی وی دستاسو سامیری دوی وی دستاسو الہ دے او دے دا موسیٰ علیہ السلام الہم دے خود موسیٰ علیہ السلام نا دے یرشوی دے نو بغلط الارتلے دے اصل کی الہ معبود اگر دا سخی دے خود موسیٰ علیہ السلام نو دا خبر یرشوی دے او پا دی طریقے سر اگوی دسخی بندگی شورو کرا اللہوی علم یرو انہو لا یکلیموهم ولا یهدیهم سبیلا ای دوی نکتو دیتا چی دا سخی خود دوی سر خبری منیشی کولی او ندوی تا نیغلار خویش نو چی نخبری کولیشی ننیغلار خویشی دا سنگ رب دی دا سنگ الہ دی الہ کی خود دا صفات لازمی دی چی اگر خبری کئی اگر لار خی هدایت خی وزمون پا اللہ بان ایمان دل اللہ بندگی کنو اللہ نیغ لار خون کے دی
او الله اوریدون کې دی الله خبرې کوون کې دی الله لیدون کې دی نو دوی څنګه سخی ته پراته دي چې هغه نه خبرې کوي نه څه اوري نه څه ویني او نه دوی ته نیغه لار خوی شي خو دا کمقلتوب دی د هغه خلکو چې کوم د الله سره شرک کوي او سبحان الله چې کله یو سړی په ګمراهۍ کې واقع شي که نه نو د ده غوږونه سترګې زړه دا کار پرېږدي دی ړون کوڼ شي چاړه شي او په ګډو وړو سر شي نو الله وایي چې اتخذوه وکانو ظالمین دوی دا سخی په بندګۍ سره نیولی او دوی ظالمان دې پورې خبره شوې او دا لوی ظلم دی لوی ظلم دی د الله سره شریک جوړول او بیا ظلم د ځان سره دی چې ته ځان د جهنم حقدار کړې ځکه چې الله رب العزت هره ګناه بخښي خو شرک چاته نه بخښي نو چې یو سړی په شرک باندې مړ شو توبې ته ونه ویسته دی همیشه دپاره جهنمي شو نو د ځان سره یې هم ظلم وکړو د ځان سره یې لوی ظلم وکړو اوس د هغې نه بعد واقعه بیانېږي خلاصه د هغې دا ده او د نږدې د تفسیر په دوره کې ښه تفصیلا ذکر شوې ده او د عامو درسونو کې هم په ډېرو مقاماتو کې دې خبرو ته اشاره شوې ده موسی علیه السلام چې کله واپس راغی او ډېر غوسه و نو هغه دا کار وکړو چې دغه سخی راواغستو او هغې ریزه ریزه کړو ماتې کړو او بیا هغه دریاب ته غوزار کړو دا کار یې دې دپاره وکړو لکه سورة طه کې د هغې تفصیل بیان شوی دا کار یې دې دپاره وکړو چې دوی ته پته ولګي چې له تاسو چې د کوم سخي بندګي کوله هغه د ځان د ساتلو نه دي او تاسو ورته پراته یې او بیا د هغې خبرې تیرې د سامیري سره راغلي خو دلته د هغې تفصیل نشته دا خبره زه بار بار کوم او بار بار یې کوم چې الله هر ځای کې پوره تفصیل نه بیانوي بعضې کې خبره تفصیلونو کې بعضې کې خبره تفصیلونو کې خو یو نیمه خبره پکې ونه کړي هغه به بل ځای کې وکړي نو کله چې سړی په قرآن باندې ځان ټول پوه کړي نو دی به خبره باندې پوه شي دغه شان د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه دا کم علم مولیان چې او عوام چې دوه درې خبرې زده کړي د دوی نقصان دی چې دوی په مسله باندې پوره نه پوه او فتوا ورکوي ځکه چې هلته دلته ده ته بل طرف د مسلې هغه نه معلوم یا یو خبره ده ته نه معلومه وي ده دا مطلب وي چې ما ته نه ده معلومه دا به نه وي نو ته دا مسله څنګه ده ډېر مولیان دي سي دا کوم چې کم علم دي یا ابتدایي مراحلو کې دي چې ته پوښتې چې دا مسله څنګه ده یاره دې باره کې حدیث نشته حالانکه د هغې باره کې به صحیح حدیث راغلی خو د ده په علم کې نه وي نو پکار دا ده چې یو سړی د مسلې نه نه یې خبر نو چې علم وسپاري الله ته ودې سوي چې الله اعلم زه په دې باندې نه یم پوه نو کله یو ځای کې خبر مسله بیان شوي کله د دغې مسلې یو برخه هغه په بل ځای کې بیان شوي یا قرآن کې یا حدیثونو کې نو چې بیا باندې سړی ځان ټول مکمل پوه کړي نو اله دې مسلې هغه مغز او بنیاد چې د هغې ته ورسي او دې کې د سامیري خبره نشته چې سامیري ته موسی علیه السلام بیا څه وویل هدلته نشته نو اوس که ته چاته بیانوې چې یاره قرآن کې دا راغلي دي چې موسی علیه السلام سامیري ته وویل چې تاسې چل وکړو هغوی ما دا چل وکړو او یو سړي دا قصه سیم سوره اعراف کې لیدلې ده تاته وایي چې نه مړه ده قرآن کې نشته ته څنګه وایي چې قرآن کې دا راغلي دي نو دلته نه ده راغلي سوره طه کې د هغې تفصیل راغلی او هغه مخکې بیان شوی دی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما سقط في أيديهم أو هركلة يغر زول شود ديب مخكي دي دو مطلبة دي عربي جبك يقولي د دې دا مطلب هم دی ولما سقط فی ایدیهم چې یو شی د هغوی مخې ته وغورځولی شو معنی ده چې هغوی په دې خپل کار باندې پښیمانه شو دا مې یو مطلب دی یعنی هغوی په دې خپل کار باندې څه شو پښیمانه شو او یو واضح دغه دی کومه چې ترجمه موږ وکړه چې هغه د دوی په مخ کې وغورځولی شو څه ته دریاب ته هغه سخی وغورځولی شو دریاب ته موسی علیه السلام راولګېد غوزار یې کړو ورأوا أنهم قد ضلوا أو بوش وغوي چه بشك غوي گمرا شويدي ودي خبر ورسيد
ورسيدو بدي سي شي يوخ أبوي بخفلة دا خبره وليد يعني دا سن معبود دي شي يو مخلوق را لگي او اغا ماتي او اغا توتي توتي كو بي درياب تا گزاري دي نا پتو رگي دا گوي تاكن شي منك بسو منك بغالاته بل دا چه موسى علیه السلام پو اکرو چه دا طریقه کار دا خستاسو غلط تی او دا دینا مخ که حارون علیه السلام پو اکرو خود دوی دا اگه خبر نو منلی نو کل چه اللہ وی دوی تا پتو لگی دا چه مو خو گمرا شویو زمان دا کار غلط تی قالو نو یا گوی لئلم یرحمنا ربنا کچر ترحم ونکو پا من باندی رب زمان ويغفر لنا وبخني ونكرمنت لنكونن من الخاسرين خام خاشوب من دتاوانياننا سعجيب خبر کرد او دا دیسی حقیقت تے چه هر مسلمان دا اللہ بنده منی قال الله بمن رحمونك ومن تبخنا ونكرم بتاواني يعني قال الله بمن رحمونك سرد دي چه من داخل دير بندگي موكو كان اوزان بكي خوري كو الله رب رحمونك ومن تبخنا ونكرم بتاواني يعني سكا چه دي سي سوك نشتي چه آغا اخفل عبادت سرا جنت تلارش بغير دا الله رحمنا دا مسئلہ میں سوسو زیونوں کی بیان کردی او بیدا چی انسان رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی چی ہر دا آدم بچے خطا کرد نو کہ اللہ زمانگ دا خطا گانی منگ تاونے بخیلے او پا منگ رحمونکو منگ تاوانیانو دا یقینی خبرات نو زکا سوک چیم جنت تزی دا اللہ پا رحم بسی اگر که پیغمبران تھی او چی سوکم جہنم تزی دا اللہ پا عادل و پا انصاف سر بسی چی سو کم جنت تزی دیسی مور دیسی بچے ندی راوڑے چی دیو چیز جنت تا پا دیزم زکر چی زما دا عمل دا دی جنت پا مقابلہ کی دی سمر چی دی جنت قیمت تی دمر زما عمل دی دیسی سوک نیشی ویل و جنت تا چیزی اگر بدا اللہ پا رحم و کرم سکسی اگر که اگر پیغمبران اگر که اگر دا پیغمبران نبات صحاب کرام و بیدا نور بزرگان و اولیاء اللہ تی او چی جہنم تا سوکم لار نو دے جہنم حق دار دے اللہ اس را ظلم ندے کرے نو غویم پا ٹیم دا خبر اکڑا دے ناشنا خبر اکڑا یا اللہ کتا منگ باندی رحمونکی و منگ ونبخی نو منگ بسی شو منگ بتاوانیان شو اس خبر ذکر کی چی کر موسیٰ علیہ السلام واپس راگ واپس راگ دا کاری اوکو سامیری سر دا خبری وشوی او دا بوت گزار کو اسو کارون نورم کریو ولما رجع موسیٰ الى قومی او هر کل چرا و پش موسیٰ علیہ السلام قوم خفلتا غطبان اسفا چی غسو غم جنو التا اللہ خبر کو سورة طاہ کی ذکر شیوی دیگر اللہ تا ملاقات کی دوئی چی قوم ستا گوری دا سقی بندگی شروع کرد دا سر علم الغیب ناو دلیل لے چی انبیاء سر علم الغیب نیشتی کہ اللہ نے خبر کرد دا پتم نلگی نو دے چی دا خپاو غسر آگئے ولی اللہ خبر کرد چی قوم ستا دا کار کرد غضبان اسفا او دا دی معنی دا لکه سنگ چابو دردار رضی اللہ عنہ اشد الغضب اسی فمانی یعنی انتہائی غسکیو او دلت دا فائدہ دا کی چی مؤمن بغیرتی دے بدا اللہ پا دین بند غیرت کی او پا ناروا کار بخپا کی او دا خبر زد دیر احترام سرکو ما چی من کی دیر خلکون دا ایمانی غیرت ختم شایدی واللہ دی خپل استرگو بانی یو کسی نو سیگرٹس کی منگو سر گف شپوم لگو لوگی زمان پا دی مخوم رووری و منگو تولاد او دا کشان یو سڑے بلی گئی پیلم سندری و دا باوری منگو سر وولاد
او سړی به د الله او د الله د دین او د الله د احکاماتو سپکاوی کوي او موږ مړه به زه الله ته حواله کړه. د هر سړي خپل قبر دی، بچې به زموږ لګیاي، ږیره به زموږ په مخ کې خری، موږ وایو دا زلمی شوی، رور به زموږ په مخ کې لګیاي ګناهونه کوي، موږ ورته خاندو راخاندو رورو، ښځه به ګناهونه کوي، موږ اوس ښځه څه ورته ووایو؟ او ښځه خو خاوند ته غږ نشي کولی، که هغه هر څه کوي بچو ته څه نه وایي. سبحان الله، چې کله څوک راولګي او زموږ د مور پلار په باره کې څه غلطه خبره وکړي، یا د رور خور ښځې باره کې، نو سرش نشو او داسې جګړه او داسې بدې ردې او سپکې سپورې، ولې؟ ځکه چې موږ ته قیمتي ښکاري. هغوی مؤمن د الله په دین باندې دومره خفه کېږي چې دومره دی په خپل مور پلار باندې نه خفه کېږي. او چې څو پورې دې مرتبه کې نه وي که نه، نو پوه شه تا نه ایماني غیرت ختم شوی دی، تا کې نشته ایماني غیرت بیا چې دې مرتبه کې نه وي. چې کله دې د بچي ګناه معمولی ګڼه، ځکه چې بچی دی نو تا نه ایماني غیرت ختم شوی دی. کله چې دې ملګری خیر دی، ملګری دی او خیر دی پیسو والا دی او خیر دی چې دی نو رشته دار دی او دا مې سخر دی او دا مې اوښی دی، دا ماما دی، دا کاکا دی، او دا قصې دې کولې او د الله د دین لحاظ دې نه کو، تا کې ایماني غیرت ختم شوی دی. د ایمان دا خوند دی، د ایمان دا خوند دی ګوره ښه، چې کله ستا د خپل د دې ایمان سره نه لګي نو ستا به سره نه لګي، دې خوند دی. او اله به د ایمان خوند څه کې، دا حدیث کې راغلی دی. او دا بس خلک وایي چې یاره د علما دا بیانوي چې د ایمان خون یو، داسې ته موږ ونه سکو. د ایمان خون هر چا ته الله نه ورکوي، او دا چې چا سکلی د هغوی نه تپوس وکړه. ایمان خون اله سړی سکي که نه، چې کله د دې ایمان دپاره سخته تیره کړي اله سړی خون سکي. دا زموږ دا کومه دینداري چې نن سبا روانه، په دې کې به ته څه خون وسکي د دین؟ څه خون به ته وسکي؟ تا کومه توره والې دین دپاره، کومه سخته دې تیره کړې، کومه قرباني دې ورکړې؟ د بدن قرباني ما ته وښایه، د مال ما ته وښایه، څه قرباني ورکړې؟ او بیا راشي سوال دا کې چې ما د ایمان خون هغه نه دی سکلی. عجیبه خبره کې د ایمان خون سړی اله سکي که نه، چې خواهشات ستا یو څه غواړي او ته پې په زور بل څه وکړې، دا سخته تیره کې اله به ته د ایمان خون سکي. داسې نه سکلی کېږي د ایمان خون. بچي سره ستا څومره مینه ده ګوره، خو چې له دې بچي نه ته د الله دپاره خفه شي که نه، ته به هله د ایمان خون وسکي. په ښځې ته څومره مینې، خو چې دې ښځې نه ته کله د الله دپاره خفه شوې که نه، او د الله دپاره ورته غوسه شوې، ته به هله د ایمان خون سکي. مور پلار بهنې څومره مینې، خو په دې مسله کې ته د مور پلار سره ورانه کې چې کومه مسله کې هغوی د دین خلاف کړي، او ته ووایې چې ستاسو دا مسله ګورې صحیح ده، اګر که ته زما مور پلار یې خو دا مسله م غلط ده، ته به هله د ایمان خون سکي. ته په یو کمپنۍ کې کار کې او د کمپنۍ د مدیر او د مشر په تا باندې یو ناروا کار کول غواړي، او تا هغه ته ووایې زه نه کوم، اګر که ما د دې کمپنۍ نه وباسي، ته به هله د ایمان خون وسکي. د ایمان خون داسې په معمولي ده که نه میلاویږي سړي ته، د ایمان خون چې دې وسکو ته خو یو اوچتې مرتبې ته ورسېدي، او دې اوچتې مرتبې ته سړی داسې په اله اسانه نه رسي. دا ګوره دا کومه خبره چې ما نن تاسو ته وکړه، دا مې درته ډېره قیمتي خبره وکړه، او که قدر یې درسره وي نو زړه ته یې کوزه کوي. که د ایمان خون سکل غواړي اله، او چې د ایمان د خون غم درسره نه وي نو بیا صحیح ده. بیا زما دا خبره د هغه چا دپاره ده چې څوک د ایمان د مزه وي، چې یاره زه داسې وسکم چې د ایمان کې څومره مزه وي. لکه یو سړی د شپې په توره تیاره کې ولاړ دی، الله د تاجود کوي، ګران کار دی. دی ټیم کې دې د ایمان خون سکي، او ته پوسو کې دا هغه کس نه څوک چې د شپې تاجود کوي، اگر که دوه څلور رکاته کوي، اگر که شپږ رکاته کوي، ته داسې ته پوسو کې وروره څه خوني د ایمان زه، او د الله ته چې سړی ولاړ وي یوازې په توره تیاره کې، دې څه خوني دې ته خون بیان کړي. ته پروت یې بېغمه اوده پروت یې، ته هم دا تپوس کوې چې یاره ما خو چې له تاجودو خون ونه سکو، خون به راته په خوب کې الله سکي له تاجودو؟ ته سخته تیره کړه، پاسه چې ته خون سکې که نه سکې. روژه نږدې تیره شوه، اوس الحمدلله د شپږ شوال د روژې موږ کې ډېرو خلکو ونیوې، او بعض لګیا دي نیسي، او ډېرو خوشقسمتو ختمې کړي. خون د دې
هل سره سکی چې کړ د عبادت کې د الله لپاره ورننه وځي او د عبادت وکړي نو هغه ته پته ولګي چې د روژې کې څومره خوند دی. تږی او خوند ولا ورکوي، وږی او خوند ولا ورکوي، که نه داسې نه وي. څومره ملګري پکې تږی شوي دي، ستړي شوي دي، او بیا ولم مزه ورکوله. نو د عبادت خوند به کله سکي د ایمان چې دین دپاره سخت تیره کړي. او یو سخت دا ده چې ته د الله دپاره د هغه په دین باندې غیرت وکړي او خپه شي په دې باندې چې څوک د الله نافرماني کوي. که هغه انډیوال دی او که هر څوک دی، انډیوالي مې درسره ختمه. خپلوانو ته دا ووایه، سپا اعلان وکړي چې یاره ګوره، د چا د الله سره نه لګي زما او سره نه لګي. ګوره او چې د الله سره لګي زما او سره لګي، اگر که هغه انګریز دی او که هغه انډین دی او که هغه عربی دی او که هغه افریقندی دی، الله دې دا غیرت مونږ کې پیدا کړي. او دا کم شوی دی ډېر، یعنی خفه نه شي زما. دا خبره زه احترام سره کوم، کیدای شي تاسو هم پته یاما دا خبره به صحیح وي، کنه غلطه ده. لږ خلک دي چې هغوی ته الله دا غیرت نصیب کړی دی، چې هغوی خفه کېږي په دې چې ولې د الله نافرماني کېږي، ولې د الله خبره نه منلی کېږي، ولې د پیغمبر دا خبره نه منلی کېږي، په دې خفه کېږي. تو شکر موسی علیہ السلام راغی غضبان اسف اللوی دا غوسی نا ڈک و ڈک. اولی دا غوسی لی شرکوش. او ما تو صدیق واقعی بین کڑی و دا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ چاگی او پیر دی شاگردانو لدرس ورکو، نا آغا درس لراغی کین استو لیر خپو، نو شاگردانو توی چی سی چل شوی ده، ولې خپه یې؟ یاره بس راتلم او یو چا بانګي لالو د غیر الله په نوم باندې با خره غلی شوی. ښه بیا سبا له بیا چې راغی خپه و، نو بیا ورته شاګردانو ووی ټولو ووی شیخ صاحب تاسو بیا یو بس خپه به دیم چې هغه بانګي د غیر الله په نوم نه لالو، هغه یو کس د خپلې مور سره زینا کړی و. ټولو سبحان الله استغفر الله مور سره زینا. نو هغه ورته بیا وویل دا خبرې مې ستاسو د پوه کولو لپاره وکړې. پرون چې ما تاسو ته وویل چې د غیر الله په نوم یې بانګي حلال کړی، تاسو یو کس هم خفه نه شو. او دی ورته وویل چې زه دا نه وایم چې زینا وړه خبره ده، او بیا د مور سره زینا دا خو د غټو ګناهونو غټه ګناه ده، خو د هغې نه هم غټه دا ده چې یو سړی د الله سره په عبادت کې شریک جوړ کړي، د هغې نه غټه ګناه ده. خو تاسو په هغې باندې خفه نه شوئ. غیرت د الله د توحید دپاره دا خو بیا ډېر کم شوی دی. اوس زموږ معاشرې ته وګورو، زموږ ملک ته به لاړ شو. ځه که یو سړی سود کوي، نو ډېر خلک به تا ته داسې میلاو شي چې د ده بدي به بیانوي چې دا سړی څه کوي، سود کوي. دا او دا ښه خبره ده چې معاشره کې له داسې خلک تا ته میلاو شي چې د سود بدي ووایي. که یو سړی ږیره خرئ، ډېر به تا ته داسې وي چې ویره ږیره خرئ حرام دي، نو په کار تنګ ټکور والا باندې برد وکړي، په زینا برد وشي. همدقه سړی په خپله، دا نه چې بلې کوي، دقه سړی په خپله دربار او درګاه ته ځي او غیر الله ته چغې وایي. ښه که په خپله یې کوي هم نه، په خپله یې کوي نه، خو دا د سره څه ګناه نه ګڼي چې یاره دا خلک تعویزونه یې په غاړه کړي دي، یا غیر الله ته چغې وایي، یا د قبرونو خاورې سټي، یا په قبرونو باندې لاسونه راکاږي د برکت دپاره، یا بزرګانو ته سجدې لګوي. دا ورته هیڅ هم نه ښکاري. یعنی توحید باندې غیرت دا ډېر کم شوی دی. یو خو عامه خبره ده، نو عامو کې داسې چې ډېر به ته داسې میلاو شي په کې دیندارو کې چې هغه په دې ګناهونو باندې خفه کېږي، د شرک نه چې علاوه کم ګناهونه، خو دې شرک باندې ډېر لږ خلک چې هغه خفه کېږي، هغه خلک چې کلک موحدین دي، په دې سخت خفه کېږي چې الله سره څوک شریک جوړ کړي. بلکې داسې به ته ډېر میلاو شي چې د شرک ترویج کوي، نشر کوي، او دیت لاری کولا ہوئی. او بس ہم پا ملکون گو دا کسی دا ٹونونا یعنی آسان کار دا قدی جی تیو زان لیو خانقا و تالتا ہوئی، زان لیو خانقا جوڑا گو کینا. او نیجدی ورزو کی چر تیو بودار آگلی دا سندگی دا بلوچستان دا کم جی سندگی
سند راغلی مدینه ته چې د ګرځي را ګرځي لار ته ورکه شوی او چاته ویډیو کړی دا عرب هم دې ته وی ګوره روم تقلید او الله قران کې ویلي ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا الله وي مزه په خبره پسې چې تا ته علم نه که موږ چېرته په دې قران او حدیث باندې صحیح عمل وکړو زموږ د ژوند به ټول برابر اچرته یو سړی نشر کړی دا بیا بل عرب نشر کړی بیا بل او بیا عجم او څوک د صحابه کرامو له دور نه راغلی دی او څوک یې ابوبکر صدیق په شان دی او څوک یې د عمر بن خطاب په شان دی دا الله بندګانو دا ابوبکر صدیق داسې سړی و چې بس ته سپینګیری دې ولیدو لار ته ورکه شوی د ابوبکر صدیق دی او د عمر بن خطاب دی او په هغه ورځو کې چې د دا ویډیو چلېده دی دلته او رب الکعبه ما سره دا یره ما دا سړی چې پاکستان ته لاړ دینه به پیر جوړیږي او په جوز پیر دی ناسته اوله خبرو چل نه ورځي غریب له ګډي بيزي ساتلي پرونی ګډي بيزي ساتلي نن د خلکو مصیبتونه حل کوي ته زمون قوم دي او چې پوه کی نو تا ته وي دا وابیره پیدا شوې ده د اولیاء الله ګستاخ دی نو سید زمنم دغه سړی ښه سړی و او یې به هم ښه سړی خو په دې فتنه کې دې خلکو ور واچو کنه زه ښه سړی دی سپینګیرې دی خدمت یې وکړه مال ولا ورکا غریب دی تپوس او کای علاج ولا وکدا خولي خبري او نه نه لا بولې نه وکو کې حکومت کسانو مور روان دي دم درود لا چې دا خو ویلو برکتي شړې راغله او هغه نه په مدینه کې لار ورکه شوی دا غلار ګور او لا یو کمنټ کړه وې د پوخانی زمانی او شړې د الله را لګلې دي چې و ګوري چې را خلک په زوړ دین پاتې دی او کنه هغه لار ورکه شوی دا يرى دا عقل وچت نعمت الحمد لله والله إذا عقل دا نعمت دا مرگ پوری برقرار ساتي پا منگ باند عقل دو قسم رداية كيف عقل دو قسم يو عام عقل دا لا ديرو انسانان تور کرده دي باز دي شلق دي جاگا الله دا عقل نمحروم کرده يو آغا عقل چاگه سر بصیرت دا دینی دا الله خاصو بندگان ته ورکوي لکه اوس د دې سکي خبره وشوه که نه الله وینه خبرې کوي نه دوی ته هدایت کوي په دې انډیا کې دا بوتان شته کې نشته او انډیا والا خلک کټ تعلیم یافته خلک دي انتهایي تعلیم یافته د دوی ډاکټر او انجینیر هم دغه بوت ته ناسي استاد څه خیال چې ډاکټر عقل نشته خو بصیرت نشته اوس دا سپینګیرې وی دې د پوخانی زمانی کس ته راغلی د ګوري چې را خلک په دې دین باندې دیو کنه او زه به بدګماني نه کوم که دغه نه ته پوښو کې دې صحیح دین هغه په خپل نه خبره دې موږ څه چې کوي چې دوی به صحیح دین دیو کنه غریب په خپل نه خبر او کته خبر وې دلیل پیدا کې په خبر وې د قصه اوس نه کولې اوس یې جلته کمی شروع کړو غریب په خپل نه خبر نه الله دې موږ ته بصیرت نصیب کړي خبره مې په توحید باندې د غیرت کوله چې توحید باندې غیرت وکړي په شرک باندې خفه کیږي وګوره موسی علیه السلام سوی قال وی بئس ما خلفتمونی من بعدی بد دی هغه کار چې کړی دی تاسو وروستو زمانه دا سخی چې تاسو په بندګۍ سره نیولی دی نو دا کار تاسو بد کار کړی دی اعجلتم امر ربکم آیا تادی وکړه تاسو د وعدې د رب ستاسو نه بد دی دغه کار دا کوم چې تاسو کړی دی او تاسو تادی وکړه نو یو معنی دا دی چې وعده د رب یعنی غواړي عذاب د رب تادی کوي چې د عذاب را باندې راشي صبر هم ونه کو یا د الله امر ته م صبر ونه کو چې زه راشم زه تاسو ته خبره واضحه کړم والق الالواح او په تادی سره یې کیښودې تختې د تورات هغه تختې هغې کیښودې د غوسې د لاسه وأخذ برأس أخيه أوين وسر درور خبل يجره إليه
چراخ کودوی زان تا هارون علیه السلام دی سر دی ویختونه ونی راخ کود او سورة طه کی بینشیو کنه التی و تویلو یا هارونو ما منعک اذ رأیتهم ضلو هارون نو تا دویتا نکتو چی دوی گمراه کی تغلی ناسو ألا تتبعني أفعصيت أمري زمات أبي داري دي ولنك ولا بيان دي دوي تولينك و تزمات خبري خلاف ورزيو كرة تتقو ما ويري وجي تزمات نائبي تزمات خليفة دي دوي بمنسكي نو تا دوي تنسيات نديك نو پا غزي كي داي سورة طه كي تاقو تو يبن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي اي دا مورزويا زمات گيرا و زمات سر ويختمنيس خدیت اوس غیرت ویل الله پر لک سات مخ کی ما تاسو ته ویل غیر هلن کی دی رور دی ګوري او دی مشر رور دی کشروم ندی دا مشر رور دی مو هو غنی جو کوله به مشر ته سوق وګی چیر استا دا کار د دین خلاف دی نو د غسینه هغه د ویختونه ونیو راخ کو دی نو الته او تدع عذر بیان کو چی انی خشیت ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل ما خودی ته بیان وکو وکو خو ډیره سختی مې ورسره په دې مونه کړه ما وی داسې نه چې بیا ته به وایې چې بني اسرائیل دې په ډلو کې تقسیم کړو نو د دې دلاسې مې ورسره ډیره سختي ونه کړه دلته یو ته څه ووي قال ابن ام وی هارون علیه السلام ای د مور زویه دې طرف ته ګوري ګوره د الله کلام ویل کېږي دو مزر توجه زمان دا اللہ دا کلام نوار اوی حارون علیہ السلام اے دا مور زویا دا مور و تولی رای دا کرا ما تفسیر کی ذکر کردو دنی جو رحم دلاس تکی چی مور کی شفقت دیر محربانی نو مور و تا پا دی رای دا کرا حالانکہ دا پلارس کم رور دی نو اے دا مور زویا إن القوم استضعفوني يقينا دي قوم كم زوري قنلي ومزا وكادوا يقتلونني أو نجدي وجلي وجلي وزا يعني ما خبل كوشيش كده ما خبل كوشيش اگر کڑے دے خودوی زی کمزور گنے لے وما زما خبرو تا سنخ کاری دے زما غینے دے مانے دے اولا دا حارون علیہ السلام براعت بین کڑے دے گورے پا سورت طاہا کی اللہ التوی ولقد قال لهم حارون من قبل یا قومی انما فتنتم بھی اللہ وی حارون علیہ السلام گورے اگوی تا نصیحت کڑے ہو چی اے قوم گورے دتا سپلوی امتحان کی پریو تی پا غرط کار کرے لگی آئے ناغو تا نصیحت کڑے ہو هغوی کمزور گنلو او دا خبر اولا نو منلی بلکہ وی نیجدی و چیزے زی وجلے اگر که سڑے دیرم زور اوری شی کچی خرک دا منی دیر شی تسکو لی شی بیا گلوی پالوانو می او دیر تکڑمی دا قومنا دا نسبنا دا مت زور دیری خو بیام چی تا بانی کسان دیر شی نو تا کمزوره کیه کی حالتا پورا قوم دیده بنی اسرائیل او دیر لگ خلق تی جاگوی دستی بندگی نده کرده اکثر دیگیا دی بکی واقعی نوی نیجده و چیزه و جلی وی ما خو بیان کرده ما خبال خبر بیان کرده فلا تشمیت بی الاعداء بس ما خوشحاله و پا ما بندی دشمنان دشمنان پا ما بندی ما خوشحالا چی ابو خوشحالی جو گرا یعنی اخفل رور سرے ام رانا شواو دبلا منگتا نسیتونا کولا و ددزان نیک سرے جو کرو اس با پوری او بے خاندی پا ما با خوشحالی شی دشمنان پا ما پوری ما خاندوا وَلَن تَجْعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ او مگر زو ما دا قوم ظالمانو سرا یو حدیث کی دیس رازی امام احمد راوڑے لے عبداللہ ابن عباس وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویچ یرحم اللہ موسیٰ اللہ دی با موسیٰ علیہ السلام بان رحمو کی لیس المعاینو کالمخبر
ډیر ناشنا خبره لیدونکې یو شی لیدل او د یو شي په باره کې اورېدل د دواړو کې فرق دی. دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې. یو شی په خپلو سترګو لیدل یا د هغې په باره کې اورېدل دې کې څه دی؟ فرق دی. څنګه فرق دی؟ وی اخبره ربه ان قومه فتنوا بعده. وی الله تعالی ته کوی تور کې وی چې کله ول تورات ورکو نو کوی تور کې ورته وی چې قوم ستا د څه بندګي شروع کړې ده؟ د سخي. نو وی تختې غزار نه کړې د غصې د لاسه. وی فلما راهم وعاینهم القل الواح. چې کله ولیدو بیا تختې غزار کړې. نو دا یو ناشنا قاعده او قانون پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړ چې لیدل او اورېدو کې فرق دی. ته په خپلو سترګو وینې. حالانکه هلته ورته الله وي هغه په هغه ټایم څه شک خو نه و چې الله وي خو رښتیا وي. خو چې په خپلو سترګو یې ولیدو نو بیا د ډېرو غصې نه هغه تختې هم کېښودې او خپل ورور یې هم د ویښتونه ونې ورا کو. نو هغه ورته وي چې خلک راپورې مه خندوه او د ظالمانو سره مې مه یو ځای کوه. زه ما خپل کار کړی تا چې کوم ماته اوله کړه. قال وي موسی علیه السلام رب اغفر لي ولأخي اي ربا زما بخنو كما تورور زماتا. دا دليل ليت انبياء دا من لا تمحتاج دي اگر كدير اوچت خلق دي پا خبر زن پو كول پا كاري وره ها زمان پا دي قوم كي مشكل دي دوی پا خبر زن نپو كي او يو فتوى و بتا بند رواجي لیکن اس کے دا خبر تب بازو تو کی زمان ملکی چی یار انبیاء اللہ تا محتاج دی پتا بانے با دا گستاخی تا پو لگی او چی بیر سر سو کرو خبری تا سوچ پکار دی انبیاء اللہ تا محتاج دی دی تا دا کم زی گستاخی تا وی او گردائی دا کئی دا تا بلا فائدہ زکر کم دا پیغمبر گستاخی آغا ندے کم چی دیو چا پا ذہن کی خاص دا دا پیغمبر آغا گستاخی با گستاخی گن لے کی گی چی شریعت آگی تا گستاخی ہوئی لی اکو زمان با ملکی کم چی قبر پرستی یا تصوف والا حضرات تی دوی پا ذہن کڑی ری گڑی وڑی مسئلی لی اگوی تا کتا دا ہوئی چی پیغمبر علم الغیب ہو سر نشتی دا ہم گستاخی دا نو دا اس گستاخی دا گستاخی خود دا دا چی تا دا علم الغیب چالا ورکے پیغمبر لا که تا داوه چه پیغمبر نه خبره ایره دا انسانو کل نه کل با تی خبره ایره دا دا داوی بنیسته دا گستاخی دا خود دا داگه دا ذهن مطابق تا خبره منگ دا چا دا ذهن نکو خبره با دا سه چلیگی شریعت. که تا داوه چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوه دا دنیا نتلی دا مر شوه دا پختو گو تا مروه او دنیاوی جونی ختم شوه دا اگوی با تا گستاخی وی نو پا خبر ازان پو کول پکار دی تا ذهن کولاو کئی سما دا دعوت تی پختنو تا چی دا خپل ذهن کولاو کئی دی دین کی سوچو کئی سوچو فکرو کئی دانی چی مولی سی بتغاڑا کی پتا درواچی و چی کم تربت دی روان کئی و تا بزی روانی دا مولی سی پا دی خبر کئی بم سوچ کئی چی دی چی را کم خبر کئی دی پا دی بانی دلیل ما تخی دا اللہ خبر پا کی خولی دا دا پیغمبری را تخولی دا دیده خبر سنگه کئی اینو چی تا تا سوی و تا تا سوی سبحان اللہ بس منگ دا سبحان اللہ دا تیار ناسو نعره تکبیر دا قولینا بے پشم روانی و زین دا باد او بے امور دا باد او چگی چگاری او روڑونو تروزا او تیرونو و سیزا او پا دکانونو ورشا سمنگ دا دین خوختی او اندقشا مولیانو مخوختی والله لکه زما دا خبری دی کنه که دیشو باز دی باره کیوی مدوی زاریگه زمان دا مولای سیبنه اچی سپیکر تا ادریگی نو طول کلی کپیر کی او دی بگی داو گره دی بگی لا داوی چی دا خبر بگی گستاخی نده او گستاخی دا نده او سوچ کوی او فکر کوی من چی دا گر ور شویو کنه من چی دا گر ور شویو نو داغی یو غطا وجه اگر دا چی منگ قرآن و حدیث کی سوچ نگلے کرے او منگ با سنگ سوچو کو چی منگ تا قرآن و حدیث چا بین کرے دے
سوچ کو منگ علو کو جسو گرتا بیان نو چی ما تا بیان شیو نین زو بگیس سوچو کما ما تا خود پخان قیسی بیانی گی و بزرگان و زمانگ مولا و زمانگ کتاب و زمانگ پختان و طول عمر تا قیسی بیان شیوی او زمان عقلی بن کرده دی چی بای تعامی تا با سوچ و فکر نکی تا غاڑا کی پتا وا چوا او دا پتا دا چا پلاس کی ورکا سابیاق سے پلاس کی ورکا و سابیاق سے کتا ہر طرف تراخ کو دی زیبا او که یوزی کتا سابیاق سے توی ولی نو دا گستاخی تا پتا بانی لیکی خواه توز دوم رشو جی تای ولی او سنگ او الحمدللہ وس خلق دا مخی ندیر خشیوی دی شتی جہالت خونا پا نسبت دا زور جہالت دا جہالت وسده لك كم دي الحمد لله بالله شي زوانان زوانان داسي لك سوچ وفكر كي وبالله شي تعليمهم الحمد لله دير شو او دين هم يزدكول اسان شو مخي خبا دبل مولا خبر مغني شو اوريده زي كي بوخاني خلق غريبانان نخبل كيري نبنو وتجارت سفرون اغرانو دي سفر وسائل نو سر سر دير شوي دي نو دي نور علماء خبر منغو اوريده نو سر الحمد لله خلق خشوي دي خبياهم جهالت زمان پا معاشره که و پختنو که خب زور و شور سر روان تی کلا خبر زمان غلط تا داگی خطا وجه داره چه من خبری تا سوچ نکو اس مادل تا داوی چه او گر انبیام چه تا محتاج دی اللہ تا تا صبرو که سوچو که دا غسین مخ که سوچو که سنگ محتاج دی مانا تا قوسو که و سنگ محتاج دی نظر تداویم چی موسیٰ علیہ السلام وی رب اغفر لی ولی اخی یا اللہ ماو بخا زمان رورو بخا نو چی بخن ردگا اللہ نگواری او دے محتاج شو اللہ تا کرو کنا محتاج نشو محتاج شو نو چی محتاج شو پخپل آگا محتاج دے نو تا محتاج تا بیا سنگ چگی وی جستا حاجتو نبورا کی بیا تم اقا ذات تا چگا وہا کم ذات تا چی دکا انبیاو چگی وہا لیتی خودی مسئلی تا بتا علا ورسی چی کلا بگی سو کی سوچ و فکر رو کی او دا قصی غاڑی تا کی دی زمان مذہب زمان مولا زمان کلے زمان سابیاق سب زمان استاجی دا خبری طولی سکی دا سیڑ تا کی حیوب بگی تقریر کو دا زمان دا خبری اس الحمدللہ دیر و خلکو ترسیدی لی دینو دا باز یریدی لی چیر دا خو قصی گڑا وڑا شو طولا نو وطوئی چھے دا زالم علیان راٹین کئی کہ یا بین تا سو بورے درے زالم علیان راٹین کئی اس گورا منگ چھے تا خبر دا زور مولاو دنیوی ندا کڑی منگ چھے دا زور و نیوی کڑی دا خبر دا زور و دنیوی ندا خبر دا سر دا دلیل دا زوری بینی او کنے بین اوی زور مولا پری ندی نو بیا وی چی داستا دا پلار چی دے ای مثال تے گو نو تب سیو چی دا زور شوی دے بلہ ورم تب ای بل پلار بیارا ہوئی دی کرے دا زور خواہ دے اخلقو چگی کوئی ندا کا زور خواہ دے دیتا ہوئی عقل بندی دا یعنی بلکو زبا سوچ نشتی چی دا تسوی زور پلار ہو نوے پلار ہو دیکھتا زور ہو دے نیوی سخہ بارا دا خبر دا دا چی سوکم حق بیانی منگے خبر منو که زور دے او که نوے دے او چی غلط بیانی نو غلط ولا نمنو که که زور دے که که نوے دے کنا اللہ دیزم بحال رحمو کی و ادخلنا فی رحمتک او داخل که منگ پر رحمت خفل کی وأنت أرحم الراحمين أو تدير رحم كون كيد رحم كون كنا إن الذين اتخذوا العجل يقيننا كسان شني وليد اسقى إله سينالهم غضب من ربهم زردة وبرسيد ويتا غزب دترف درب دوينا دا اللہ پا غزب کی با اختش دیر غزبون پا دوی راگی دیو دا اللہ یو غٹ غزب چی دا اللہ پا غزب کی دوی اختشی اسی یو دا تذکر کو چی را دوی دا توبی دا قبل دو طریقہ سوا
زانونه بوجي دا غزب دي ګور سوره بقره کې شته کنه فتوبوا الى باريكم فاقتلوا انفسكم يوب البوجري او په زرګاو کسان دی يوب البوجري به دا کنه بدل لوي ته مافي او نور بیم دیر غزبونه راغلی وذلة في الحياة الدنيا أو زلة بجوان دنيوي كي زليلة باي هميشة لبار دا دي زنا علماء دا قايدة غستي دخا لك إمام سفيان بن عيينة رحمه الله وي وكل صاحب بدعة كل صاحب بدعة ذليل هر بدعت كون كي بزليلي يا كل فاعل فاعل ولا صاحب ولا صاحب بدعة يا فاعل بدعة يا وشي هر كون كي ده بدعة زليلة ده يا صاحب بدعة ده زليلة نسوق تيم ديسي كارو كي جاك ده شريط خلافي ده في الدنيا كي سي ده بزليلي ده ديزي ندا خبر روسي وكذلك نجزي المفترين او دا غشان بدل ورکو من دروغ جوړون کوتا او دروغ جوړ کلیو غن څه دروغ سخی اله ګرځه نو دا دروغ وکړه چې دی اله او دی د الله سره برخه دار الله مهربانه باچا دی توبې دروازه بیا هم کوله و ده والذین عملوا السیئات او هغه کسان چې کړي دي بدیانی ثم تابوا من بعدها وآمنوا بيتوبوا بس ورستو داقين وإيمان رولي إن ربك من بعدها لغفور رحيم يقينا ربستا ورستو دا دين خامخا بخون كي رحم كون كي دي ولما سكت عن موسى الغضب او هر کله چې غلی شو د موسی علیه السلام نه غوسه چې کله غوسه سړه شوه اخذ الالواح روی غستی تختی هغې ته توجه لاړه دا خو د تورات تختی ما راوړي د هغې نه بعد راواغست وفي نسختها هدى ورحمة او په لیکلې شوي داغې کې هدایت او رحمت للذين هم لربهم يرهبون د پاره داغ کسانو چې هغوی د رب خپل نه یره کوي په دغه تختۍ کې چې کومې خبرې لیکلی شوې وي نو پای کې څه وو هدایت او رحمت و ټولو خلکو دپاره نه چې څوک د الله نه یېرېږي څوک د الله نه یېرېږي نو دې به ته فایده والي په دې به اکتفا وکړو ان شاء الله روان درس کې به یو سل پنځوستم آیت نه شروع کړو الله دې موږ پوه کړي په قرآن باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد سبب ان شاء الله سوال جواب نشيستي